قدرمن دوستانو د ملي تلویزیون په سرنۍ خپرونه کې موږ همیشه لایف گزارش لرو چې نن هم زموږ د خپرونې گزارشګر ښاغلی عیسی محمد قلمیار د کابل ښار یوې څنډې ته تللی او موږ ته به لایف گزارش راکوي. قلمیار صاحب زما سلامونه ومنه، هیله مند یم چې جوړ روغ وي او ستاسو ته ښه سهار غواړم. بسم الله الرحمن الرحیم. کمال صاحب زه تاسې او ټولو هیوادوالو ته سلامونه او درناوی وړاندې کوم په دې هیله چې نن به مو هم یو نیکمرغه ورځ او سهار پیل کړی وي. خوشحاله اوسئ، تاسو ته هم نیکمرغه ورځ، خدای وکړي چې ښکلی سهار مو پیل کړی وي. د ستاسو د گزارشونو په لړ کې چې هر ورځ موږ ته لایف گزارش راکوئ قلمیار صاحب، نن مو موقعیت چیرته دی او په کومه برخه کې به راته گزارش راکوئ؟ کمال صاحب زموږ د اونۍ سیسټم ماشاءالله اوس ډېر ښه برابر شوی د نسبت پخوا په پرتله باندې چې اولیه کې داسې منظم نه و. د فکر وکړئ چې د یو تقسیم اوقات په شکل باندې موږ ورځو او د هرې برخې هغه دوستان راخلو، غواړو چې تصویر تر نورو هیوادوالو ورسو. نو نن نوبت د مدرسې راغلی او د اونۍ په دې برخه کې موږ غواړو چې یوه دیني مدرسې ته هره اونۍ کوشش وکړو ورسو او یو اونۍ په جریان کې مکتب ته ورسو، د دې ترڅنګ د واسازۍ کارونه او ښاریانو سره خبرې وکړو. دلته ماشاءالله چې له برکته ډکه یوه مدرسه وله او غواړو چې دلته له دغو دوستانو سره نن خبرې اترې ولرو. مدرسه هغه چې د الله جل جلاله پیژندګلوي او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم پیژندګلوي، د دې ترڅنګ اخروي ډېر معلومات پکښې حاصلیږي. نو موږ غواړو چې نن د لې خبرې اترې ولرو دوستانو سره. ډېر عالي، ډېر په زړه پورې چې دغه تنکي ګلالي ماشومان د اسلام مبارک دین په بنسټونو باندې روزل کیږي، دا د ویاړ او افتخار ځای دی چې تاسو د ښکلي گزارش په تمه یو. پر دواړو سترګو ملتیا را سره وکړئ او موږ به د لې دوستانو سره یو هیوادوالو تاسې نه مننه چې همیشه وخت زموږ لایف راپور تاسې گوری. قاری صاحب صبحتان بخیر. سلام علیکم. نصیحت داشته باشین. بخیر و عافیت باشین که ما را خریدین که در مدرسه ما آمدین. الله عزت دارین نصیبتان بگردانه. مدرسه ما جامع حضرت بلال رضی الله تعالی عنه واقع قابل بای الحمدلله شاگردام داریم، درس و تعلیم میدیم، الله قبول بکنه. بسیار خوب. قاری صاحب زرگوار مدرسه و مکتب دیگه اساس بنیاد است که امی بچه ها یک روحیه صحیح میگیره و یک آینده خوبتر می داشته اگه بیاید در مدرسه و در مکتب. مدرسه خودتان چقدر وقت میشه که فعال کردی و چقدر شاگردان می باشه؟ بسیار خوب. در گذشته ها مدرسه داشتیم الحمدلله، 4 سال میشه در حدود 180 شاگرد داریم الحمدلله. بخشای حفظ است، بخشای ناظره قرآن کریم است، بخشای کتاب است، بعضی کتاب های احادیث تفاسیر الحمدلله برای طالبای علم درس میدیم. واقعیت فضیلت و جایگاه یک متعلم و یک معلم به نزد الله متعال بسیار زیادتر است. نبی کریم صلی الله علیه و سلم وقتی که به پیغمبری رسید الله متعال بزرگترین فرمان برش داد بسم الله الرحمن الرحیم اقرأ بسم ربک الذی خلق. بزرگترین پیام تعلیم و تربیه را برای امت مسلمه، برای پیشنهاد دنیا و آخرتش این پیام قرآن میده. جای پر با برکت است. چی انگیزه، چی باعث شده که خودتان بنسټگر یک مدرسه دینی می باشی؟ درسای دینی خودتان انگیزه داد یا کدام دوستا بوده که شما را بله، واقعیت پیام الله متعال، پیام دین برای ما و شما نشان میده که ما باید خدمت دین کنیم. مثل انبیاء علیه السلام، انبیاء علیه السلام دیگه نمیایه و باید ما خدمت دین بکنیم و برای هر فرد مسلمان لازمی و ضروری است که خدمت دین و مزایای دین برسانه، یاد بگیره و تعلیم بده. در حدیث نبی کریم صلی الله علیه و سلم هم میآید که خیرکم من تعلم القرآن و علمه. بهترین شما او افرادی است که قرآن کریم تعلیم میگیره و برای دیگه تعلیم میده. واقعیت قرآن کریم تمام مزایای زندگی داره، ساینس تکنولوژی گرفته تا دنیا و آخرت در مزایای قرآن کریم داخل است. امیدوار هستم که تمام مسلمان ها این پیام داشته باشند که قرآن کریم نجات دهنده برای تمام بشریت است. قاری صاحب از شاگردا و از استادا
بزرگواران برای ما بگوی که چند تا شاگرد می باشه و چند تا استاد می باشه؟ بسیار خوبش. ما 180 دانه شاگرد داریم، 8 دانه الحمدلله استادا داریم. استادای ما لایق هستند، حافظای قرآن کریم و الحمدلله خطابت هم اینجا پیش میبریم و یک تعداد شاگردای اوناس هم البته تفلکای کوچک بخش اوناس هم ما شاگردکا داریم الحمدلله. دیگه شاگردای ما استادای ما خیر ببینن، بدون فیس است، رایگان است و ایره امیدوار هستم که الله توفیق دائم به ما نصیب بگردانه که خدمت دین بکنیم و الله ایره قبول کنه و اخلاص نصیب بگردانه. الله باز درس دادنم مفتاست یا تنها امی شاگردا که میای از یک کمی پیسه گرفته میشه یا مدرسه که است دیگه از اول تا آخر دیگه کار افتخاری؟ الحمدلله کار افتخاری است. ما یک وقت زمان به 6 شاگردم داشتیم، افتخاری بود. الله قبول کنه. شاخه های مدرسه بزرگ تعالی داریم و الله ایره از الله میخوایم که ایره قبول کنه و ما را مانند ثواب پاداشی که الله در نظر گرفته برای یک عالم دین، برای یک حافظ قرآن، برای یک متعلم و خادم دین امور نصیب بگردانه. انشاءالله استادای ما رایگان درس میده و شاگردکای ما فیس ندارن، الحمدلله درس میخوانند، بسیار خوش هستند. هم مکتب خود پیش میبرند و هم مدرسه را در 2-3 حلقات درسی که داریم در 2-3 تایم اینا حاضر میشن، درس و تعلیم خود میخوانند. یک کار بسیار بزرگ است که همینجا بعضی دوستای اقتصادش تقاضا نمیکنه دیگه، ضعیف است و بسیار یک خدمت کلان است. خارج باز مصارف مدرسه اگر یگان وقت نیاز پیدا شود دوستا کمک میکنه او چی رقمی میباشه؟ بله الحمدلله دوستا کمک میکنه. مثلا لیر ضرورت شوه، قرآن کریم ضرورت شوه یا فرض ضرورت شوه، واقعیت مسلمانایی هستند که اونا را کمک میکنن. بعضی شاگردکایی که فقیر است اونا را لباس کمک میکنن، یک کلاق برشان کمک میکنن. واقعیت مردمای دین دوست داریم الحمدلله، دیگه میره افزود بسازه. و خواستتون چی میباشه؟ ما مدارس داریم ولی بعضی ها دیگه پیسه هم زیاد میگیره. خودتون از مردم چی تقاضا داری که همین رقم مدرسه حمایت کنه؟ چرا که اینجا همه استادا اگه هست دیگه هیچ پیسه نمیگیره، وقت خود این همینجا مصرف میکنه. چی تقاضا داری تا که همین رقم مدرسه‌ای که افتخاری است که تازه کمک شوه، کمک مالی شوه، کمک فیزیکی شوه؟ ما خوش هستیم که مسلمان ها در این پروسه خود شریک کنند. در هر جای مدارس که است در او اخلاص داشته باشند، رایگان بهتر است. الله متعال انشاءالله برای معلم قرآن، برای تعلیم دهنده قرآن و هر بخشی از دین که باشه انشاءالله الله پاداش کافی برش نصیب میگردانه و دیگه مسلمان ها باید تو را کمک کنن که تا اونها خستگی و ناراحتی خود و تنها بودن خود حس نکنن. یک سوال اینمی که خودتون درسای دینی خواندی، تا چه حد خودتون به این ذهنیت جور است که هم باید ما شما درسای دینی بخوانیم و هم درسای عصری که همین زمان نیاز است، ضرورت است، چقدر مهم است که در این زمان ما هم قاری باشیم هم یک انجینر؟ بسیار خوبش. واقعیت که دین مقدس اسلام در آیه های قرآن کریم تمام ابعاد زندگی را تشریح کرده. در یکی از آیه قرآن کریم الله متعال میفرماید که اعدوا لهم ما استطعتم من قوه و من رباط الخیر. در این آیه قرآن کریم الله نشان میده که مسلمان تمام تکنولوژی زمین باید بفهمی، کشفیات زمین بفهمی، ذخایر زمین تو مسلمان باید بفهمی. چون در ابتدا مسلمان ها بسیار تلاشگر بودند، غافل نبودند، بسیار صادق بودند، وحدت داشتند. چقدر مسلمان ها پیشرفت کرده بودند و امروز از این مسلمان ها تقاضا دارم که از این آیه قرآن کریم از بخش تکنولوژی، از بخش آله و اسباب آهن استفاده کردن و از تمام موضوعات قرآن کریم تشریح کرده. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه لمن کان یرجو الله و الیوم الاخره. الله میگه که ما بر شما آهن دادم، از آهن منفعت های زیاد بگیری. مگر امروز مسلمان ها از این قرآن استفاده نکردن، عقب ماندن، پس ماندن، در اقتصاد هم پس ماندیم، در اخوت و برادری خودم پس ماندیم. یکی از راه های پس ماندی مسلمان ها همیست. ما امیدوار هستم از تمام مسلمان های جهان، خصوصا کشور ما که بسیار امن و امنیت و آرامش موجوده داره، از این بخش های تکنولوژی قرآن کریم، ساینس قرآن کریم استفاده کنن، دعوتگرای خوب باشن، کشور ما آباد شود، مردم ما آباد شود. زمانی که فکر ذهن ما یک مفکوره ذهنی و فکری تمام عباد بر طفل خود دادیم، ان شاء الله امید آبادی هم داشته باشیم. خداوند ما و شما را
شاگردای قرآن کریم بسازه، خاطر از اینکه هم بیشتر در گپا که یاد کردی که یعنی هم نسخه دنیایی است و هم نسخه اخروی است. اگر ما و شما صحیح قرآن شریف حفظ کنم، صحیح بخوانم دیگه، یعنی انشالله در دو جهان انشالله پایدار. الحمدلله واقعیت که امی بخشای قرآن کریم دینی و اخرویش کلش ارتباط میگیره و اینمی یک با دیگه خود مثل زنجیر واری است. اگر ما تلاش کردیم ابعاد زندگی دنیایی را پیدا کردیم، انشالله اقتصاد ما رشد میکنه، سیاست ما رشد میکنه، زندگی خانوادگی ما رشد میکنه و تاثیر برای تمام انسان ها در روی زمین قرار میده. قاری صاحب خوب است که باز شاگردام پرسیده شود. اول یک تلاوت هم کوتاه بشنویم. از کدام شاگردتان تلاوت بشنویم؟ یکی از استادای مدرسه ما قاری صاحب صدیق الله، خود معرفی کو بچیم. ماشاءالله میشونیم به خاطر که قرآن شریف احترام قرآن شریف شود. خوب است که میجا. قاری صاحب صبحتان بخیر. سلام علیکم و رحمت الله. خدمت بیننده ها، کسایی که فی الحال ما را مشاهده میکنن از طریق تلویزیون شما، اسم ما هست قاری صاحب صدیق الله قاضی زاده، یک تن از اساتید مدرسه دارالحفاظ حضرت بلال رضی الله عنه. ماشاءالله. قاری صاحب خودتان همیشه درس برای شاگردان میتی، باز روزانه چی کار میکنی؟ مکتب میخوانی؟ خودتانم درسای دینی پیش میبری؟ کدام کار کس دیگه هم پیش میبری؟ بله، اینجا برای شاگردان در تایم های متفاوت درس میدیم و در یکی از لیسه های شهر کابل هم به صفت استاد تدریس میکنیم. دیگه مصروف درس خود هم هستیم که بعضی کتاب ها را هم در دوره حدیث در مدارس میخوانیم. قاری صاحب چقدر جای برای شما جای افتخار است که هم جمعیای و شاگردار درس دینی میتی و هم درسایی که درسای بخی افتخاری یاد میشه، خودتان چی احساس میکنی امروزه که میایید؟ بله، بسیار احساس خوبی را ما داریم، خصوصا روزی که ما برای شاگردان دانش آموزا درس میدیم و بس دوباره از اونها پرسان میکنیم، چون این فضیلت زیادی را داره. الله سبحانه و تعالی مهربانی میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. میگه هیچ وقتی برابر نمیشه کسایی که میدانن و کسایی که نمیدانن. دیگه جایگاه قرآن کریم و ارزشش بالای انسان ها زیاد است. کوشش کنیم ما قرآن کریم خود ما هم تعلیم بگیریم و برای دیگران هم تعلیم بدیم. جای افتخار است. بسیار عالی. کدام شاگردتان امیال تلاوت میکنی یا خودتان تلاوت میکنی؟ بله، یکی از شاگردان ما هست قاری صاحب احمد. بسیار عالی. سعی است ان شاء الله. قاری صاحب صبحتان بخیر. صبح شما بخیر. بله. ماشاءالله. نامتان؟ اینجا محمد طیب ولد محمد سالم عابد، یک تن از شاگردای مدرسه جامع حضرت بلال. ماشاءالله. برای شما چند آیت قرآن عظیم الشان را تلاوت میکنم. بخیر. آجی تنها شاگرد در تصویر بیاره که ماشاءالله خوب تر معلوم شود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألمها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا جلاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذب الثمود بتقواها
فقال لهم رسول الله ناقة الله فسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العلي العظیم. ماشاءالله ماشاءالله، جزاک الله. آفرین با اونمو استازا و آفرین با مادر جان و پدر جانت که این هر روزه روان میکنه. انشالله یک وقت بخیر بسیار یک عالم دین یاد میشی. بخیر شما هم باز یکان وقت بخیر دیگه شاگردا شاید داشته باشی، مدرسه داشته باشی. آفرینید که می جمعی درس میخونی. سایز درست است. مکتب میخونی یعنی؟ بله صنف 6 است. ماشاءالله. کسایی که باز درسای استاد بزرگوار، کسایی که درسای دینی میخونه طبعا او در مکتب هم باز خوب صحیح نمرت خوب داره. بله، کسایی که واقعا کسایی که به قرآن کریم چنگ میزنن، کسایی که قرآن یاد میگیرن، علم دیگر هم به آسانی میتونن یاد کنن. کمال صاحب که کم سوال کم خبره وینو دوستان خدا غدی د ماشاءالله د شاګردان روزلی دي او ماته تر ټولو ښه یا خبرې دا خوند راکړي چې دلته ټوله پروسه افتخاري ده. نو د قرآن عظیم الشان زده کړه چې په افتخاري شکل باندې کیږي. د قاري صاحبانو وخت دلی مصرفوي واقعیت هم د افتخار ځای ده، هم د ثواب ځای ده. نو بله، مننه کوم قلمیار صاحب. واقعیت هم چې د ویاړ ځای دی چې زموږ ښایسته ګلالي ماشومان ورځي د اسلام مبارک دین هغه اساسات او بنسټونه زده کوي، په ځانګړې توګه د قرآن کریم تلاوت په ښه توګه زده کوي، یعنې قرآن کریم تلاوت په تجوید سره زده کوي. ځکه د قرآن کریم د قرائت علم یو ډېر پراخ علم دی. دا باید موږ او تاسو په سمه توګه زده کړو تر څو تر نورو هم په سمه توګه ورسوو. نو دا د افتخار ځای دی. پوښتنه هم دغه کومه چې په دې کې مثال په څو کټګورۍ کې دغه شاګردان دي. مثال ځینې شاګردان به وي چې د حفظ کې به وي، مثال یوه سپاره به یاد کړي وي، ځینې به وي 4-5 سپاره به یاد کړي وي، ځینې به وي شاید لږ ورته پاتې وي په 25 یا 26مه سپاره کې به دوی بیا د څنګه تنظیموي. قلمیار صاحب څنګه یې کوي؟ مثال 4-5 شاګردان په یو کټګورۍ کې دي که نه، او که هر یو ته بیل بیل درس وي بیا خو به زښته زحمت نه وي. صحیح، ډیره ښه خبره ده. همکاری ما سوال کرد قاری صاحب، سوال مربوط شما میشه من حیث استاد مدرسه. میگه شاگردان متفاوت است، یک سپاره اول میخونه، یک سپاره دوم میخونه، اگه حفظ میکنه اما تو با شما با هر کدامشان جدا جدا درس یاد میتی یا 5 نفر و 6 نفر یک جای میکنی؟ خاطر از یک شاگردا دیگه هر کدامشان باز اگه جدا جدا درس میتی خود دیگه روزی نمیشه دیر میشه. بله، به هر کدامشان درسهایشان جداگانه هست و یک درس عمومی ما برشان داریم که در مورد تعلیم اسلام هست که او تعلیم اسلام بعضی حدیث ها را که اینها حفظ میکنن با زیر عمومی برای کلشان است. اما این بخش ناظره و بخش حفظ ما برای هر کدامشان درس های جداگانه هست. بسیار کار کلان است که برای هر کدامشان درس جدا جدا داده میشه. شاگردان ماشاءالله زیاد هست. بله، درس های جداگانه برشان میدیم به خاطر که حروف تجوید و درست تلاوت قرآن کریم یاد بگیرن. استاد یک سوال اخیر من حیث استاد، کدام استاد ما استاد صحیح و استادی که به دل شاگردان درس بده چه خوبی داشته باشه که شاگرد درس از او یاد بگیره و اینی امی نام استادی خود حفظ کنه؟ بله، صفات استاد مهربان و استاد خوب ای است که اول رفتار خوب و اخلاق درست با شاگردا و دانش آموزا داشته باشه. بله، و یک استاد متقی باشه. حتما بالای جامعه، بالای دانش آموزا تاثیر داره و استاد هر قدر به رفتار خوب به شاگردا تعلیم بده انشالله باعث مفید و باعث عزیز که زودتر شاگردا تشویق میشن و درس یاد میگیرن. جور باشه، با عزت باشه. قاری صاحب فکر میکنه کدام ترانه هم داره؟ کی هسته که همین ترانه شانم بیا بچی ما میایم خوبتر است که همینجا ما بیایم و همین ترانه هم بشنوم. خب است انشالله صبحتان بخیر. خیر پختو ډیر الله سحر دی په خیر هله د شبې خیر سم تا خو وخت لا جمعې کړی د کوټ ته غوستای نو او یخت کنه خدای دې کیسه ترانه نو بیا دغه سی پټیټ رغ وانه وای خبرې خو ډیر پټیټ رغ وکړلې خپل نوم دی وای او بیا ترانه وای راته زمانم ایوب دی د بلار نوم می محمد دی د مدرسې جامع حضرت بلال شاګرد یم. ډیر الله مکتب وای وازی مدرسه وای
نه مدرسه وایم او کورس وایم. کورس بیا د چیش کورس وایي؟ انګلیسي او دري. ماشاءالله غواړې چې دري زده کړې نو؟ هو انشاءالله. صحیح ده. اوس راته ووایه چې بیا وخت در باندې پوره نه سي، ترانه ده چی شي ده چې وایي دوستانو ته؟ ترانه یو اسلامي ترانه ده مهرباني انشاءالله. وکړه. شروع د اسلامي برم ساتل غواړي ظلمو، د اسلامي برم ساتل غواړي ظلمو، تیر عظمت بیا احیا کول غواړي ظلمو، د قربانۍ او د حصار په جذبه بیا په سپین سپېڅلي مسیر تلل غواړي ظلمو، زی د سلفي صالحین په پلزی، د خلفاء راشدینو په پلزی، لکه حمزه لکه زبیر خالد عثمان، ځان کړی عیار لکه فاتح الفرسلان، رو د کاکا او د عمر دی په کار سم، وار په طاغوت د تیز خنجر دی په کار سم، د هر مظلوم غږ اورېدل غواړي ظلمو، اقصا یهودونه ګټل غواړي ظلمو، د اسلامي برم ساتل غواړي ظلمو، تیر عظمت بیا احیا کول غواړي ظلمو، د قربانۍ او د حصار په جذبه بیا په سپین سپېڅلي مسیر تلل غواړي ظلمو، د الحمرا او قرطیبي د دنګ مینار، تارا بلی د غرناتې هر دنګ مینار، د قطیبه د لارې پل چې نشي ړنګ، د فتوحاتو د مزل چې نشي ړنګ، صبر او عزم کوئ، صبر او عزم کوئ، همیش استقامت په اخوت او په وحدت کې مو قوت. ډېره زیاته مننه. نو د شپې د لږ څه ګردان نه ورته کړی؟ اوس سهار نه مو دا جوړه کړله. څه دې کړي د کور دې ودان په درسو کې برکت و ښې چارې درته غواړم. مننه چې وقت مو راکوی. جوړ اوسې. تشکر. کاری صاحب ما و شما دیگه آهسته آهسته خداحافظی میکنیم. همینجا بیا که خداحافظی شو کتی دوستا و خیر ببینی برای ما دمی گلی صبح وقت دادی فرصت دادی دمی ما خو همیشه هر کار بار باشه، اگه کار درس باشه، اگه دکانداری باشه، هر بیزنس و از کار باشه، این هم یک کار است و کار بسیار بزرگ است. بیشتر هم یاد کردیم. ما میگیم دمی کار بارتون برکت باشه و خیر ببینی که اینمی وقت برای هموطنا دادی، برای شاگردا دادی، برای فامیلای بزرگوار دادی. ما جهان سپاس گزاری میکنیم از تلویزیون سلام صبح خیر، تلویزیون ملی خود ماست. واقعیت که پخش و نشر کننده تمام ابعاد زندگی افغان ها را پخش میکنه و برنامه های لایف از طریق خود تلویزیون هم داشته می باشم و از شما تشکری میکنم که امروز با این مدرسه ما حاضر شدین و وقتتان با ما دادین. الله متعال اجر عظیم دارین نصیب ما و شما و سایر مسلمان ها و بینندگانی که ما را در این لحظه با لایف دیدن. امیدوار هستم که در میدوهای خود در فضاهای مجازی نشر کنند تا باعث خیر و برکت و سعادت دیگه مسلمان ها یک صدقه قرار بگیره و مسلمان ها بدانند که واقعیت رساندن دین، آموختن دین، وقت دادن به دین بزرگترین پاداش میده. حتی ثواب و خیر و برکتش برای خانواده های مسلمان ها، برای پدرایی که چه قید حیات باشن و چه قید در عالم برزخ باشن، این پاداش و ثواب است. تشکری میکنم از شما. بخیر باشین. السلام علیکم. نو کمال صاحب دا وی د کاري صاحبانو سره خبرې اترې په ټوله کې زموږ د دې سارني راپورونو هدف دا شی ده چې موږ به د هیوادوالو که هغوی په هره برخه کې واوسېږي، لږ واوسي ډېر واوسېږي، انشاءالله د ملي تلویزیون دا ژمنه ده خاص توګه باندې د مشرتابه چې ورځو او رسیدګۍ به کوو، د هغوی غږ ته به انعکاس ورکوو. په خاصو توګه باندې موږ چې په یو اسلامي هیواد کې ژوند کوو، مسلمانان یو، تر څو د نورو هغو کسانو روحیه هم
را ژوندی سي هغوی چې تر اوسه اولاد نه مکتب ته لیږلی نه یې مدرسې ته لیږلي په همدې روحیه باندې د اونۍ په ترڅ کې یو ځلې مکتب یو ځلې مدرسې ته هڅه کوو چې ورسو او هغه شاګردانو ته ښه مثبته نورو روحیه هم ورکړو هغوی چې برحاله درس وایي زده کړې کوي آفرین دی دغه شاګرد تاسې ولیدی کمال صاحب چې ډېر کم عمره ده ولې ماشاءالله داسې تلاوت یې وکړی چې بیخي د یو بسته کورنۍ دپاره افتخار جوړېدلی سي نو زموږ نننی سهارنی راپور همدومره ولو کمال صاحب مننه چې وخت مو راکوئ ډېره مننه قلمیار صاحب تاسو ته هم په چارو کې بریا وغواړو د دې کورنیو نه هم مننه کوم چې خپل ماشومان مدرسو ته رالېږي او دوی دیني زده کړې کوي او خدای دې د دوی په درسونو کې لا برکت واچوي او په چاره کې ورته بریا وغواړو ژوندی اوسئ قلمیار صاحب له تاسو هم ډېره زیاته مننه تشکر ژوندی اوسئ